Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Granus da kriyalanu da fizik salwaram dars namu har kalai kaum. Padde dars ke mungo taso Padde dars ke mungo taso landi mauzuat lulu harakat taghir makan ya displacement سرعات یا ویلوسیٹی شتاب تاجل یا اسیلیریشن یا نواخت مستقیم الخط حرکت یا یونیفارم موشن چی دا یو بودی حرکت یعنی موشن ان ون ڈیمینشن لڈولونو سخا یو ڈول دی اول رزو حرکت تا مخکې له دې چې حرکت تعریف کو او په حرکت باندې وغږیږو د فزیک هغه برخه چې مونږ پکې حرکت مطالعه کوو یا د جسمونو حرکت او سکون پکې مطالعه کیږي هغې ته میخانیک ویل کیږي او د میخانیک په نامه سره یادیږي. د میخانیک برخه مونږ په دوه ډولونو باندې ویشو چې یو ته سینماتیک ویل کیږي او بل ته ډاینامیک ویل کیږي. په سینماتیک کې د اجسامو حرکت مطالعه کیږي پرته د علت څخه، یعنی د حرکت علت قوه دی، خو په سینماتیک کې صرف موږ حرکت مطالعه کوو د حرکت په اساس رامنځته شوی ډسپلیسمنټ یعنی تغیر مکان، سرعت، تعجیل، وخت، فاصله او نور ویریبلس موږ دلته مطالعه کوو، خو لیکن هغه کاز یا علت د حرکت باندې خبره نه کوو چې قوه ده. او بیا په کومه برخه کې چې قوه مون مطالعه کوو سره ده هغه د سکون په حالت کې یا د حرکت په حالت کې قوې افیکټس او تاثیرات مطالعه کوو، نو هغې ته مونږ ډاینامیک وایو. ډاینامیک د میخانیک بیا هغه برخه ده چې د جسمونو حرکت او سکون د علت یعنی قوې سره تر څیړنې لاندې نیسي، چې دا هم بیا په دوه برخو باندې ویشل کیږي. یوې برخې ته سټیټیک ویل کیږي او بلې برخې ته سینیټیک ویل کیږي. په سټیټیک کې مونږ د سکون په حالت کې د جسمونو تعادل یا اکویلیبریم باندې خبره کوو او د فورس افیکټس د قوې تاثیرات په اکویلیبریم باندې مطالعه کوو. او په سینیټیک کې بیا د قوې تر اغیز لاندې حرکت مطالعه کوو او د حرکت اسیلریشن او مختلف ویریبلس باندې خبره کوو د قوې په اثر سره. اوس راځو لومړی حرکت تعریفو. حرکت یا موشن، که چیرې یو جسم د وخت په تیریدلو سره خپل موقعیت ته بدلون ورکړي، نو وایو چې جسم د حرکت په حالت کې دی. یعنی د وخت په تیریدلو سره د جسم د موقعیت یا مکان بدلون ته حرکت ویل کیږي، او حرکت یو نسبی کمیت دی. نسبی کمیت نه موخه دا ده مونږ په مطلق ډول نشو ویلی چې یو جسم د سکون په حالت کې دی، او یا هم نشو ویلی چې یو جسم د حرکت په حالت کې دی. کله چې مونږ د یو جسم حرکت مطالعه کوو نسبت یوې نقطې ته به یې مطالعه کوو. کله چې مونږ یو جسم وایو چې د حرکت په حالت کې دی، نسبت یوې نقطې ته یا یو موقعیت ته به د حرکت په حالت کې وي. یا کله چې یو جسم د سکون په حالت کې دی، نسبت یوې نقطې ته به د سکون په حالت کې وي. لکه که چیرې یو شخص په موټر کې د حرکت په حالت کې وي، نو شخص او موټر دواړه د خپل محیط په نسبت د حرکت په حالت کې دي، خو شخص او موټر نسبت یو بل ته بیا د سکون په حالت کې دي. ځمکه نظر لمر ته د حرکت په حالت کې د لمر په چاپیره سرخی انتقالي حرکت کوي، هم محوري حرکت کوي، ولیکن بیا لمر
د خپل سیاراتو سره یو ځای په یو لایه تنهایی لورې باندې جهت باندې د حرکت په حالت کې دي، او ټول کائنات د حرکت په حالت کې دي. د ساینس او همدارنګه د اسلام د قرآن کریم د ارشادات په اساس، لکه قرآن کریم کې هم الله پاک وایي چې کل فی فلک یسبحون، یعنی ټول کائنات چې دی په فلک یا په فضا کې د لامبو په حالت کې دی. هدف دا چې حرکت یو نسبی کمیت دی، په مطلق ډول سکون او حرکت نشته نسبت یو سیستم ته، یو موقعیت ته، یو جسم ته مونږ حرکت مطالعه کوو. نو حرکتونه په مجموع کې مونږ په دوه ډولو باندې ویشو، یو بودی یا ون ډایمینشنل موشن، او دو بودی یعنی موشن انټو ډایمینشن. یو بودی حرکت باندې مونږ په دې برخه کې بحث کوو. یو بودی حرکت له هغه حرکت څخه عبارت دی چې د ایکس او یا د وای په یو بود باندې ترسره شي، یعنی یا د ایکس په محور باندې ترسره شي یا د وای په محور باندې ترسره شي، لکه د مستقیم مسیر پر مخ باندې د یو متحرک حرکت، یعنی د مستقیم سرک پر مخ باندې د یو موټر حرکت، یا آزاد سقوط کې فری فالنګ کې یو جسم چې مونږ کله خوشی کوو زمکې خواته تعجیل اخلي، دغه حرکت فری فالنګ یا آزاد سقوط مونږ ورته ویو چې دا د مستقیم الخط حرکت له ډولونو څخه دی. بیا مستقیم الخط حرکت هم مونږ په دوه ډولونو باندې ویشو، یو ته منظم مستقیم الخط حرکت ویو او بل ته غیر منظم مستقیم الخط حرکت ویو. او دا غیر منظم مستقیم الخط حرکت هم بیا په دوه ډولونو باندې ویشو، چې یو ته منظم تعجیلی حرکت ویو او بل ته غیر منظم تعجیلی حرکت ویو، چې په خپل ځای کې به پرې بحث وکړو. د حرکت د معرفت لپاره ځینو تعریفاتو ته اړتیا لرو چې مونږ پرې پوه شو. لومړی تغیر مکان دی یا ډسپلیسمنټ دی. د متحرک د لومړنۍ او وروستنۍ موقعیت ترمنځ فاصلې ته تغیر مکان وایي، او تغیر مکان یو الکتریک کمیت دی. موخه دا ده په دې کې لار مهمه نه ده، مسیر مهم نه دی چې یو جسم په کوم مسیر باندې حرکت کوي، کومه لاره طی کوي. دلته لومړنۍ او وروستنۍ موقعیتونه مهم دي. که چیرې یو جسم په لنډه لاره حرکت کوي که په اوږده لاره حرکت کوي، تغیر مکان د لومړنۍ او وروستنۍ موقعیت ترمنځ فاصله ده. لکه که چیرې جسم له A نقطې څخه B نقطې ته حرکت وکړي او له B څخه بیا C ته حرکت وکړي، نو دغلته تغیر مکان د اے بی جمع بی سی څخه نه دی عبارت. اے بی جمع بی سی دلته طی شوې فاصله ده، لیکن دلته تغیر مکان د اے سی څخه عبارت دی. اولینۍ موقعیت یې اے دی او وروستنۍ موقعیت یې سی دی. د اولینۍ وروستنۍ موقعیت ترمنځ فاصله تغیر مکان دی، او دا ډایرکشن لري، لوری لري، لوری له اے څخه سی په طرف باندې دی. ډایرکشن یې د اے څخه د سی په طرف باندې دی. نو کوم کمیتونه مونږ مخکې ویلي وو چې ډایرکشن لري، د مقدار علاوه ډایرکشن ته هم اړتیا لري، هغه مونږ سره وکتوري کمیتونه دي لکه ډسپلیسمنټ شو، او همدارنګه سرعت هم مونږ سره وکتوري کمیت دی. او د سرعت تعریف مونږ داسې کوو چې د یو جسم تغیر مکان په فی واحد وخت کې د هغه جسم له سرعت څخه عبارت دی. کوم تعریف چې مونږ په عام ډول ځینې خلک سرعت دپاره د چټکتیا تعریف کوي، وهل شوې فاصله په واحد وخت کې له سرعت څخه عبارت دی، بلکې سرعت نه له چټکتیا څخه عبارت دی. سرعت مونږ سره وکتوري کمیت دی، ډسپلیسمنټ پر ټایم، ډسپلیسمنټ پر ټایم وکتوري کمیت دی. او بیا چټکتیا مونږ سره سکلری کمیت دی، وهل شوې فاصله په واحد وخت کې عبارت دی له چټکتیا څخه. نو د چټکتیا او د سرعت توپیر همدا دی چې کله مونږ سره ډایرکشن هم مهم وي، د مقدار سره سره
او د ډایریکشن ذکر مونږه کړی وی هغه مونږ سره سرعت دی او کله چې د ډایریکشن یا د لوري او جهت یادونه مونږه نه کړی ورته ورته نه وی نو هغه ته مونږه بیا چټکتیا وی هغه سپیډ دی مونږ سره او فرمول د دواړو یو شی کیدلی شي خو بیا مونږ په کله چې سرعت و د وی د پاسه مونږ یو دغه شی علامه ورکو او دا په ډي سره ښودلی شو وی مساوي کیږي ډي پر ټي دا مونږ سره سرعت شو او که چیرې وی مساوي کیږي یا سپیډ په اس سره وښیو اس مساوي کیږي ایکس پر ټي نو دا مونږ سره سپیډ شو سپیډ مساوي کیږي ایکس یعنی ډیسټینس فاصله تقسیمی ټایم دا مونږ سره سپیډ شو او ویلوسیټي مساوي کیږي ډسپلیسمنټ پر ټایم دا مونږ سره سرعت شو او بیا واحدات د دواړو یو ډول دي ځکه چې دواړه جنس د فاصلې راځي صرف په ویلوسیټي کې لوری ورسره اضافه کیږي نو د سی جی اس په سیستم کې سانتي متر پر سیکنډ دی ځکه د ډسپلیسمنټ واحد مونږ سره سانتی متر ده او د ټایم واحد سیکنډ ده نو د سرعت او د سپیډ دواړو واحد د سی جی اس په سیستم کې سانتی متر پر سیکنډ د ایم کی اس په سیستم کې متر پر سیکنډ او د ایف پی اس په سیستم کې فوټی پر سیکنډ ده اوس راځو شتاب تعجیل یا اسیلریشن ته اسیلریشن یا تعجیل ویل کیږي د سرعت تغیر په فی واحد وخت یا د سرعت بدلون ته تعجیل ویل کیږي کله چې سرعت زیاتیږي یا کمیږي نظر وخت ته نو تعجیل رامنځته کیږي که چیرې مونږ تعجیل اسیلریشن په ای سره وښیو ویلوسیټي په وی او ټایم په ټي سره نو د اسیلریشن رابطه مونږ سره لاسته راځي چې مساوي کیږي وی تقسیم ټي او یا له همدې څخه د سرعت رابطه چې مونږ پیدا کوو ویلوسیټي مساوي کیږي اسیلریشن ضربې ټایم اسیلریشن هم مونږ سره وکتوري کمیت دی باید د وکتور نښه د پاسه پرې وکړو د اسیلریشن واحدات مونږ سره چې ده سانتي متر پر سیکنډ مربع د سی جی اس په سیستم کې متر پر سیکنډ مربع د ایم کی اس په سیستم کې فوټی پر سیکنډ مربع د ایف پی اس په سیستم کې باید ووایم کله چې مونږ وایو فرض مثال د یو متحرک سرعت مونږ سره 15 متر پر سیکنډ ده د دې هدف مونږ سره دا ده چې دا متحرک داسې حرکت کوي چې په هر سیکنډ کې په هر یو سیکنډ کې 15 متره فاصله طی کوي او که چیرې مونږ بیا د تعجیل دپاره دا خبره وکړو چې د یو متحرک تعجیل مونږ سره 15 متر پر سیکنډ مربع دی نو د ده موخه به څه وي د ده هدف به څه وي د ده معنا به څه وي د ده هدف دا دی دا مونږ داسې لیکلی شو چې تعجیل یې مونږ سره 15 متر پر سیکنډ ضربې یوې پر سیکنډ دی یوې پر سیکنډ دی 15 متر پر سیکنډ مونږ سره د سرعت بدلون دی معنا دا چې دغه متحرک په داسې طریقې سره حرکت کوي چې په هر سیکنډ کې د ده سرعت 15 متر پر سیکنډ علاوه کیږي انکریز کیږي زیاتیږي که منفی وو نو بیا مونږ وایو چې په هر سیکنډ کې سرعت 15 متر پر سیکنډ کمیږي نو تعجیل مونږ سره منفی یا مثبت کیدلی شي کله چې سرعت لحظه په لحظه زیاتیږي نو مثبت تعجیل بولو او کله چې سرعت لحظه په لحظه کمیږي نو منفی تعجیل بولو راځي یو وخت مستقیم الخط حرکت ته چې د مستقیم الخط حرکت ساده ترین ډول ده حرکت مونږ په دوه ډولونو باندې وویشلو یو ته مو یو بودی ون ډایمینشنل موشن وویلې بل ته مو دو بودی یا ټو ډایمینشنل موشن مو وویلې یو بودی مو بیا په یو نوښت او تعجیلي ډولونو باندې وویشلو نو یو نوښت حرکت تعریف مونږ داسې کوو د مستقیم خط پر مخ د یو جسم هغه حرکت چې په مساوي وختونو کې مساوي فاصلې طی کړي یو نوښت حرکت بلل کیږي یا ډیر اسان تعریف یې مونږ داسې کوو هغه حرکت ته ویل کیږي چې سرعت پکې ثابت وي
وی پکی کانسٹنٹ وی فرض مثال کے چیرے د متحرک ویلوسٹی منسرا دو میتر پر سیکنڈ وی نو پٹیو فرض مثال پر لمڑے سیکنڈ کے د دو میتر فاصلہ طے کرے دا پٹی دو پا دو ہم سیکنڈ کے سلور میتر فاصلہ طے کرے دا پٹی درے دریم سیکنڈ کے شپاگ میتر فاصلہ طے کرے دا پٹی سلور سلورم سیکنڈ کے اتم میتر فاصلہ طے کرے دا نو پہر یو سیکنڈ کے دو میتر پا دویم سیکنڈ کے ہم دو میتر پا دریم سیکنڈ کے دو میتر او پسلورم سیکنڈ کے ہم دو میتر زکہ چ ویلوسٹی یا سرعت چ دے کانسٹنٹ دے پاول سیکنڈ کے ہم سرعت دو میتر پر سیکنڈ او او پدریم کے ہم پسلورم کے ہم او تر اخر پوری سرعت تغیر نہ دے کرے نو کل چ سرعت تغیر ہون کی پر ہر مساوی وقت کے مساوی فاصلہ طے کی دغه سی حرکت تویل کی یو نو حرکت یا انیفارم موشن مرتبہ نو دا یونیفارم موشن د حرکت رابطه په ساده ډول ایکس مساوی کیږي وی ضرب ٹی دی وی ضرب ٹی دی او په دې ډول حرکت کې موږ سره د ایکس چدا فنکشن آف د ټایم دی لکه دلته چې موږ لیکلی دی ایکس فنکشن آف د ټایم دی ایکس د ټایم تابع دی یعنی فاصلہ دا ٹائم تابع دے دا وقت تابع دے زکر چی وی مونگ سرا کانسٹنٹ دے بدلون نہ پیدا کبھی پا لمڑے ہو او پا رستے سیکنڈ کے مونگ سرا وی کانسٹنٹ دے نو فرض مثال کچی رے یو سیکنڈ وقت پری تیر شی پا تیر مثال کی با دو میتر فاصلہ تیر شی دو سیکنڈ او رستا با سلور میتر او پینزہ سیکنڈ او رستا با لس میتر نو ایکس دلتا فنکشن آف دا ٹائم دے زکا چے وی ثابت دے او سمرا چے ٹائم تیری گی نو ہما عمرہ با ایکس زیادتی گی اس رازو یہ اوڑو کے مثال بکی حالو یو جسم کچے ریلس میتر پر سیکنڈ سرعت ولری نو دی دو منٹ سا خورستا سمرا فاصلہ تے کبھی دغل تا منگ سرا دو منٹا منٹ منگ سرا دا سسٹم انٹرنیشنل یونٹ نہ دے دا ٹائم یونٹ دے او پا سسٹم انٹرنیشنل کی منگ سرا سیکنڈ دے نو دا باید سیکنڈ تا وارو لکھا تلتا میتر پر سیکنڈ دا نو سیکنڈ تا دا اڑاولو دا پارا ٹی مساوی کی گی دو منٹا او بیا ٹی مساوی کی گی دو پا خپل لیکو دا منٹ پزائے شپیتا سیکنڈ لیکو زکا یو منٹ منگ سرا شپیتا سیکنڈ کی دا چکل زرب کو یو سلو شل سیکنڈ کی گی او رازو فرمولی تا ایکس مساوی کی گی وی ضربی ٹی دا وی پزای قیمت ہم حقا لس میتر پر سیکنڈ مربع پا خپل لیکو او دی ٹی پزای یو سلو شل سیکنڈ لیکو پا خپلو کی ضربو دو لس سوا او سیکنڈ لس سیکنڈ سرزی میتر پاتی کی گی یعنی کلچه یو متحریک پا هر سیکنڈ کے لس میتر فاصلہ تہی کی لس میتر پر سیکنڈ سرعت ولری نو دو منٹ او رستا با دو لس سو میتر فاصلہ تہی کی دا اوز منگ نا نای درس راتلن کے درس لپارا با منگ دا حرکت پا نورو ڈولونو باندی باسو کو تاجلی حرکت باندی با خبرو کو نو پا درس کی تاس سر سپختن وی کولای شي چې همدل ته په کمنټ کې پوښتنه وکړئ او یا هم د ایمیل او واتس اپ له لارې خپل مشکلات له موږ سره شریک کړئ.